دلته دا بي سودولسوالي کې د عدلي او حقوقي مسایلو درځونی په موخه د ولسي خلکو سره زايي چارواکو ناست درلوده که څه هم په دغه ناسته کې ډیرو خلکو په دغه ولسوالي کې د عدلي او حقوقي مسایلو د حل څخه تر یو بری د رضایت درلود خو دغه ولسوالي قومي مشر ملک زمرای بیا له مخ سره په مارکه کې ویل چې د افغانستان د نور سیمو په څیر په دغه ولسوالي کې هم په یاد برخط د شته مسایلو د حل پر مهال د خلکو سره سليقوي چلن تر سره کیږي دا نه خالي دي چې هغه قدرته تاند... سبړل کېږي زور واکيده د چا ورکو حکومت د هغه چا چې پول او سیمه وزر لري چې چا چې ورور په پا پارلمان کې وي او چا چې ورور والی وي هغه خلک دلته دل په د فاتیرو کې دغه دی ډیر لیاز برداري کېږي او خبرې منل کېږي په همدې حال کې د ننګرهار د عدلي ریاست چارواکي بیا وایي ول سوالي ته <تصفح> راغلو خلکو سره د کړي ناسې پر مهال داسې سندې تر لاسه کړي چې ګواکې د خلکو سره د سلیقوي چلنډوشي مونږ ته کومې ستونزې او مشکلات چې ایران کل په ورته وخی د 212 سوال محمد صدیق دولت زای بیا خلکو ته داډ ورکوي چې هیڅ چاته به د اجازه ورنکړي چې د ولسی وګړو د عدلی او حقوقي مسایلو د حل پر مهال د خلکو سره توپیر چلن وکړي منګ ان شاء الله د دې میلاد لپاره د قوم لپاره د قانون د حکیمت لپاره به دا, دا یو کار کو چې موږ هم ولس خوشاله هم قانون تطبیق شي د یادونه د چې د 212 سوالي د ننګرهارې او مرکزی ولسوالي د چيني مبرخه د جلال آباد د خاریاوی او نیمبرخی بیا بلیڅنډه ته موقعیت لري زيني سيمي اوس د جلال آباد خرپ نه یو کې داخل شوی دی